مايو مامي وا بل هو ترى اسبطال يوم يوم ياشنا غردوم مسألة دوارة فين بيو منكرا كفن فوت دارا ما هو تبي مولانا سيب نزو متاثير يوم زمان توزو يوم ما هو شو غري تكشي بيدي آغا جد لر آغا با اك قرض با نخبل اكا كي غني غناس دو فوري مشتر اما مور نمنا مسألة وا فور نمي پتا بجف راوست دي زاس فولش فايم بودا اي تدام نيمي سو شو ما وين دكي ما چې کوم زنانه راوستي دا ای باره کې قسم کوټ شي ټکشي ما نن بیا د کډی نه یو ملي راوستي اپریشن هم وکړې تر کو نه دی ورته یو لا ټیپ پکې دی مې زنانه سي پټی کی خوانه اوس مونږ ته مخکې ته د اوسو دی اور پسې به راي اوس کوم باټ اوس کوم تاسو نه یې ها او کوم زید راځي مردان مردان مجر غړې اوس روټه تیری کی او مخکې دام نه تیری دا اوه دا حال یې کړ ها بلو سو سو ګولې باندې خور درې ګولې دې کی ها بیا او یو اصل هار ها کومه زمونه له کنده څخه مدام کړو له خپل لا دې مې ګرم اورې شو شوگر خوشحال ہے الحمد للہ اور مصیبل دا اور دا بلڈ پریشر اور مسئلہ وا ہاں اسپتال اردو مسئلے دوارا پیل بھی منکرہ کا پند کو تدا ہے ماں واتا بھی مولانا سے بھی متاثر ہیں زمان توز بھی ماں والا شو گھرے ٹک شوے دی آغا جد اللہ را آغا پا اک قرض بان نخبل اکڑ کے غنی غناس دو پور دی اما مور دمدا مسئلہ وا پور نمی پتا بیف راوست دی دس پول شپے مکتا ای تدام نیمی سو شو ماں وین دی ما چې کوم زنانه راوستي دا ای باره کې قسم کوټ شي ټکشي ما نن بیا د کډی نه یو ملي اپریشن هم وکړې یو لتی په پګې دې مس کې کوم بعض خلک زما مطالبه دی ډیر تیز دی او مې تمبن تیز دی دا خو کله تیز نه وي نو بیا مې تمام کمزور یم او چې سونه راګه په سړی را لاس مې تمام د کو سنا کی په دې مورز باندې باغ ټایلای کم سے ناراضی جی خدر نہ